بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم زيم جميل احمد تاسو ګوره ام پی نیوز د ګورتای د مرګرو سره ګپ شپ لګو زموږ سره راځي. دلته دا ماما ولاړ دی، دنه تپوس کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا پروگرام د مسافر دپاره دی، نو تاسو مسافر ته څه میسج ورکوئ؟ زه خو زما نوم غني رحمان دی، د ګورتای اوسیدونکی یم. زما خو مسافر ته د ټول نه اول سلام پیش کوم، ځکه زما پکې ډېر خواږه خواږه ملګري دي. او دا پیغام ورکوم چې الله پاک دې په خپل کلي او په خپل کور باندې د کاروبار او د رزق ثواب جوړ کړي. ډېره مهرباني. بل ماما څنګه سره ولاړ دی، تپوس کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو مسافر دپاره څه پیغام دی جی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم بحری کرم دی، د ګورتای اوسیدونکی یم. او د مسافر دپاره مې دا پیغام دی چې خدای دې په خپل کور ثواب وکړي. مسافري ډېر یو ګران شی دی، د اوسپنې نینې چې چل دي، او خدای دې هر سړی په خپل ثواب وکړي په خپل کور باندې. چې موږ ته دا خپل کور باندې دلته کې رزق میلاویږي، نو بهر ته به نه اورې. نور به څوک وایي؟ دغه شی دی، مختصر خبرې دي. ولی مختصر خپل تعارف وکړي. زه سید رحمان می نوم دی، د ګورتای کلي یو سواتو. او زما مسافر ته دا پیغام دی چې بس ټول په خپل وطن باندې نصیب شي او دلته پر روزګار شي. دې نه غټه خبره بله نشته دی. مسافر د پاره څه میسج ورکوئ؟ ضرور د مسافر د پاره خدا میسج دی کنه، چې ما په خپل 15 کال په سعودي کې ټریلر چلولی دا، او دغه اتلر اتلب ول چې لا بړو واپس برالو چرته 1.5 لاک روپۍ به راوړي. هغه به یو خوړی بیا په موټرونو باندې ناسو اوس راغلی. ځان دا دکان کړی دی، یو ښه ده خال. الحمدلله 2 کاله وشو گزاره پکې کیږي. نو زما ټولو مسافرونو ته دا میسج دی چې ټول دې راشي خپل وطن ته، په خپل کلي کې ځان سره کاروبار روان کړي. نو نور بو تاسو وای ټول تاسو سلام. جاوید نوم دی، او په سعودي عرب کې ما د دې ګورتای اوسیدونکو ما د دې هسپتال کالو نه، او په 2000 کې تلې ما اوس دې 2018 دی. لا مسافری کوم ته تلاجه چلوم د سبزی گاړې، او بس دا وی نه خبردار چې دلته په خپل وطن کې سړې خپل کاروبار جوړږي او په خپل وطن کې پاتې کیږي. دې نه غوښه کټ خپل خبره بل نشته ری. او بس ټول مسافر ته سلامونه او داوړو.